پاچا او غلام. پخوانی زمانه کې یو پاچا یو غلام خرید کولو. نو د خریدارۍ په وخت کې غلام پاچا ته وویل صاحبه که چېرته ما خرید کړې زه به د خپل ځان یو عادت درته ووایم، بیا ستا خوښه ده که مې اخلې او که مې پرېږدې. پاچا ورته وویل ښه وایه. نو غلام ورته وویل چې زه په کال کې 3 ځله درواغ وایم. پاچا ورته وویل بس همدغه عادت لرې؟ غلام ورته وویل هو. پاچا ورته وویل بس ښه ده راځه دا مې در سره خوښ دي. په کال کې 3 ځله درواغ ویل دومره څه نه دي. خپل کور ته یې راوستو. څه وخت وروسته پاچا چېرته په سفر لاړو. نو یوه ورځ د پاچا ښځې د غلام نه پوښتنه وکړه چې په باچا صاحب باندې حال لرې ښه دی او که نه. غلام ورته ویل هو نور ښه دی خو یو مشکل شته. د پاچا ښځې په بېتابۍ سره ورته وویل هله وایه څه مشکل دی؟ غلام ورته وویل پاچا صاحب لکۍ کړې ده. ښځه ډېره خفه شوه. څه وخت وروسته پاچا صاحب له سفر نه واپس شو. کله چې خپلې علاقې ته راورسېد نو غلام مخې ته ورغلی. پاچا صاحب د کور په اړه پوښتنه ترې وکړه چې څه حالات دي. غلام ورته وویل بالکل حالات خراب دي. پاچا ورته وویل ولې؟ غلام ورته وویل خبره دا ده چې کله شپه شي نو ستا د بیبي څخه بلا جوړه شي، د خلکو په سینه لاس نه نباسي او زړه ترې راباسي بیا یې وخوري. پاچا په دې خبره ډېر پریشانه شو. کور ته چې راورسېد نو ماښام لاړې خپلې خونې ته. نور نه څه دلیل شته او نه تحقیق شته، بس په خپله بستره باندې پرېوت. د څنګ سره یې یوه غټه چاړه کېښودله. بستره کې بیداره دی بیده کېږي نه. لږ وخت وروسته یې ښځې ځان سره سوچ وکړئ چې راشه پاچا صاحب وګوره چې رښتیا یې لکۍ کړې ده. ښځې چې ورته لاس نږدې کړو پاچا پر راوغورځېدی. ښځې ورته وویل ودرېږه زه دې لکۍ ګورم، ما ته غلام ویلی دی چې تا لکۍ کړې ده. پاچا خو بې عقل و، کوم تحقیق یې نه و کړی، بس ښځه یې په چاړه ووهله او مړه یې کړه. سهار وزیران خبر شول، راغله پاچا ته یې وویل چې صاحبه دا ښځه دې ولې مړه کړه؟ دا خو ډېره نیکه او مسلمانه ښځه وه. پاچا ورته وویل چې دا نیکه وه چې د خلکو نه یې زړونه راښکل او خوړلې. وزیرانو ورته وویل نه داسې خو نه وه، دا خبره چا درته وکړه؟ پاچا ورته وویل خو غلام راته وویل چې کله شپه شي ستا د ښځې نه بلا جوړیږي او د خلکو د سینو نه زړونه راباسي. چې کله یې غلام حاضر کړي پاچا ورته وویل چې ښه تا ما ته دروغ ولې وویل؟ غلام ورته وویل چې پاچا صاحب غصه مه کوه، ما تا ته د خریدارۍ په وخت کې نه وویل چې زه په کال کې 3 ځله درواغ وایم؟ اوس خو مې 2 ویلي دي او یو لا پاتې دی. پاچا امر وکړ دا بې غیرته ژر وباسئ او د دربار نه یې وشړئ چې په 3یم درواغ ویلو باندې به ټوله پاچاهي را خرابه کړي. عبرت ګرانو ملګرو، د هر عمل د اجرا کولو تر مخه تحقیق او پلټنه ډېر ضروري ده. نه په پټو سترګو فیصله کول چې بیا به وخت تیر وي او په لاس به هیڅ نه درځي. محترمو اوریدونکو، د اسلامي او تاریخي او د فن عبرتناکه کیسو لپاره زموږ د فیسبوک پاڼه حکایات مصنوي شریف در سره لایک او شیر کړئ.